فطرت هر ماشوم په فطرت پیدا کیږي بیا یې مور او پلار یا یهودی کړي یا نصرانی کړي یا مجوسی کړي دا ستونزه چې نن سبا جوړه شوې ده کارټوني فلمونو جوړه کړې ماشومانو ته جادو ښایي او جادو په کارټوني فلمونو کې یوه اتفاقي خبره ده او د مسلماتو نه ده او ماشومان اکثره چې غاښ ترې وغورځېږي څه شي ته مخامخ شي لمر ته مخامخ شي او ورته وایي ای لمره زما غاښ واخله صحیح شو لمر تا ته د ناوې غاښ درکولی شي یا د بوډاوالي غاښ درکولی شي دا خو لوی شرک دی ماشوم پر هغه څه غټېږي په څه چې یې پلار عارض کړی وي.